موسی علیہ السلام یو ورځ الله پاک له ملاقات لتلو کو هیتور له پلا روانو چې پلا ر یو کان ولې دوه کان ډیر زیات جړل یو ډیر زبردست واقعیا د یو سبق موز واقعیا د ویډیو کمپلیټ وګورئ او خپل مرګرو سره ضرور شیر کړئ زیم دستا سره دستا سره ملګری جنید خان نو راځه ویډیو طرف لزو موسی علیہ السلام چې کله الله پاک سره تاسو له پتره موسی علیہ السلام با الله پاک سره ملاقات کولی کله چې الله پاک له ملاقات لتلو کو هیتور له پلا روانو پلا ر باندې غو کان ولې دوه کان ډیر زیات جړل موسی علیہ السلام ورجوخ شو تاسو ته کو چې ولې جاړي اکانی والله وی چې ما اوریدلی دي چې الله پاک فرمایلی دي چې د جهنم چې کوم اور دی هغه خشاک چې کوم وی انسانان وي او کانی وي نو زد ما سره دا یاره ده چې چېرې الله پاک ما هم هغه خشاک کې شامل نه کی او جهنم په ما ګرم نه کی نو زه ډیر زیات یریږم او دا یاره ده دا خوف ته ما سره نو ته پلیز زما شفارس وکړه الله پاک سره تاسو ملاقات لزی نو زما شفارس وکړه الله پاک له وایه چې ما جنت لبوت لګي او د دوزخ اور نه مې وساتي څه ټیم چې موسی علیه السلام دا اورید موسی علیه السلام والله فرمایل چې سید زه الله پاک سره ملاقات لزم او استاد شفارس په زه الله پاک له ضرور پیش کوم څه ټیم چې موسی علیه السلام الله پاک سره ملاقات کول خپل خبرې کول نو د کانی دا شفارس ته ایر شو دا کانی دا خبره ته ایر شو موسی علیه السلام واپس را روانې دوکو چې الله پاک والله فرمایل چې موسی علیه السلام تا نه خو دا کانی هغه شفارس ایر شو تا له خو په لاره باندې یو کانی هم ویلو چې الله پاک له زما شفارس وکړه بې شک الله پاک هر څه نه خبرېږي الله پاک د ټولې دنیا واقف ته د پټو زړونو خبردار دی الله پاک له پته وه چې دې کانی موسی علیه السلام له شفارس کړی دی نو موسی علیه السلام له وی چې په لاره واپس ځې نو کانی له ووایه چې الله پاک به تا جهنم ته نه غورځوي الله پاک به په تا له جهنم اور نه ګرموي او الله پاک به تا له جهنم د اور نه ساتي نو موسی علیه السلام چې کله واپس روان وه کانی ضرور رسېدو کانی ته او فرمایل چې ما خو الله پاک لستا شفارس وکړو او الله پاک بتاره جهنم د اور نه ساتي نو کانی ډیر زیات خوشحال شو خوشخبری ولا سنو که یو سور و د پس واپس بیا موسی علیه السلام الله پاک سره ملاقات لروانو نو په دغه لار روانو چې په کوم لار باندې دغه کانی جړل نو کانی ته چې بیا ورجوخ شو نو کانی بیا دوباره جړل نو موسی علیه السلام ته پوسو کو چې تاله خو ما بل ورځ خوشخبری سنو کړو چې الله پاک ته جهنم اور نه بری ساتي الله پاک بتاره جهنم اور نه ګرمي نو موسی علیه السلام ته دوباره ته پوسو کو چې ته بیا دوباره ولې نو کانی والله فرمایل چې پہلا ما د الله پاک د یارې نه جړل چې الله پاک شری ما د جهنم اور ته گزار نه کیه اوس زکه جاړم چې الله پاک ډیر غفور رحیم ذات ته والله پاک زو بخلم د ډیر خوشالۍ نه جاړم چې الله پاک ګوره دومره غفور رحیم ذات ته چې ما باندې بار جهنم اور نه ګرمي او زیاده جهنم د اور نو ساتلم زه ډیر خوشالۍ نه د الله پاک شکرای کی د الله پاک ډیر شکر گزار ما او زکه جاړم نو تاسو ګورئ جنن سبا انسانان تاسو ګورئ نه د الله پاک خوشالۍ نه سوک جاړي او نه د الله پاک د یارې نه سوک جاړي بل تاسو اکثر کتلی د شپې دا زناور اکثر مونږ دوی دا زناور جاړي چې غوي څوک مختلف قسم زناور دي سپي اکثر موستلی د شپې زمون کورونو مخې لا یا پلار تیریږي نو چې غوي یا پښوګانی نو دا هم د الله پاک د یارې نه د الله پاک د خوف نه باز نیم زناور یا داسې سو او بینې زکه داسې سيزونه چې غوي انسان له نخ کاری او د زناور له ښکاری سپي له هم داسې ډیر سيزونه ښکاری چې غوي انسانانو له نخ کاری نو غ سپي یا زناور چې کم قسم وي غي د الله پاک د خوف نه ويریږي د الله پاک د خوف نه پجړا شي یا خوشحال شي د الله پاک نعمتونه چې وګوري او خوشحالي اظهار وکړي نو په هغې خو موږ نه پوهېږو خیر نو داسې تاسو به کتلی نه وي چې یو انسان هم نن سبا تاسو وګورئ یو انسان هم نن نه د الله پاک خوشحالۍ په نعمتونو باندې جاړي او نه د الله پاک د یارې باندې جاړي نه د الله پاک خوف او قهر نه جاړي نو دا یو ډېر زبردست واقعه وه ما اوس واورېده یو ډېر زبردست واقعه وه ما تاسو سره هم شریکه کړم ویډیو مخکې ملګرو سره شریکه کړئ جنید خان افیشیل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ د ویډیو کتلو ډېره زیاته مننه والسلام